قدرمنو کتونکو ساقب افریدی اوس لري بیا حاضر دي د پروګرام یون د منزل په لور پورې قدرمنو اردوونکو تیر اپیسود تاسو ته یاد دي زموږ دم بني اپیسود وو ملګرو په کړه دي لایک کړه دي شیر کړه دي او په یک زمو سره ملمو زموږ د خبر د سیمه تکړه لیکوال شاعر ادیب سیاسي مبارز هغه د چراغ افریدی دا غي مو ډیره زیاته مننه کوم او سلام زموږ زموږ کړه دا او هم په دې سلسله کې نن بیا حاضر یو نن به هم یون منزل په لور په دې سلسله کې د خبر د سیمه یو ډیر تکړه لیکوال یو ډیر تکړه شخصیت د کدن اگر چې وړو کړي اوس ادبي کده ډیر زیات لوی دی یقینا چې تاسو په جندې لوی ډیر خلیکوال هم دی ادیب هم دی شاعر هم دی دریاب افریدی سے کتابی چاپ کے زاگر کارنی او یو بل کتابی ہمرا روان دی داغن در دوست نخایما اگر چکل راشی داغن بخبر شی انشاءاللہ زرب آغا کتاب ہم راشی نو قدرمنو کتون کو نور زستاسو او د دریاب افریدی په مینځ کې خړ نه جوړېږي ما دریاب افریدی سره تاسو ته زهر کلی هم وایم او اوریدونکو به بلکې زموږ ته تون کې به هم تاسو د کلام دا اوریدو په تمه نوالو السلام علیکم زین دریاب افریدی تاسو ډیره مننه او شکریا کو او ادا کو چې یوند منظر په لور تایو پر پروګرام دی یو خپل هڅه مننه کوم ساقب صاحب موسره خو دې امن په حوالہ باندې چې په دالوکا کې امن روش یو کوشش میکړی دی ته تو می خپلی دي چې تاسو په مخ کې وړاندې کوم یو ځل داسې مطلب چې تورې زنګ شي خو چې امن راشي تورې دې زنګ شي خو چې امن راشي او میرات دې جنگ شي خو چې امن راشي تورې دې زنګ شي خو چې امن راشي او میرات دې جنگ شي خو چې امن راشي او دې غره په ډډه کې داوچ سرګړی د غره په ډډه کې داوچ سرګړی دا بلونګ شي خو چې امن راشي واه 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 دا سر بیا و دې غره په ډډه کې داوچ سرګړی دا بلونګ شي خو چې امن راشي او شیر پکې دی چې د کام زلمی مری پکې نوم یې ورکش د کام زلمی مری پکې نوم یې ورکشا سنگر دی رنگ شي امن راشي او دغه راغلی به پخپل ازغلی دغه راغلی به پخپل ازغلی دلته به تنگ شي امن راشي او دمخ پوستکه بدی بیا راستین شي دمخ پوستکه بدی بیا راستین شي رنگ بدی رنگ شي چې امن راشي او اوس خو خبرې غټه غټه کوي اوس خو خبرې غټه غټه کوي رقیب به ګونګ شي امن راشي او د چم مرغې به راستنی شي ټولې د چم مرغې به راستنی شي ټولې میر به یې کونګ شي امن راشي او کسر یې دی چې بیا به ګرځېږو د دریاب په غاړه بیا به ګرځېږو د دریاب په غاړه ڈک بجے تھنگ شی ساقب صاحب دو شیر ندی مرگری سر مرگری قوم مزاحیہ شیر ندی یہ چی خدے خبر زب ایرا یاد یم کنا ہیر بھائی خدے خبر زب ایرا یاد یم کنا ہیر بھائی یم زپ مزغو کی دیار غم لکا زکام گرزم او کراتاو آئے چی خکولی دتا تم رفخ کراتاو آئے چی خکولی دتا تم رفخ کی مدن ملانا پس دیر مکہ سلام گرزم مننا کو پوری کلام قدرمنو کتونکو داو دریاب افریدی سے خوندور کلام و تینا باوری دو لکه څنګه چې ما په شروع کې ویل زموږ دغه ویډیو به هم تاسو لایک کوئ کمنټ کوئ به شیر کوئ به د خپلو ملګرو سره چې داسې ډېر ملګري خوند ترې نه واخلي ویو ګوري که څه خبرې پکې بالکل تاسو موږ ته کمنټ کې ویلی شي ستاسو په وړاندیز وي تجویز وي هغه به هم موږ به هغې ته سترګې په لار یو موږ به په هغې باندې عمل هم کوو که درمنو اردوونکو د خپل ملګري د ګران چراغ افریدی سره کوم چې زموږ دا وخت د کیمرامین فرایض سره انجام کوي ساقب افریدی او چراغ افریدی درنه اجازت غواړي تر بل پروګرام یون د منزل په لور پورې چې چېرته اوسئ خاد آباد او بریالي اوسئ دلوی الله په امان